زما په پښتني ټولنه کې زما هر ګل ځوان او خاص کر د لروبر پښتون افغان هر وګړی د ټولنې په ما باندې او په هغه پښتني ځوانانو او پوهانو انسانانو باندې دا حق لري چې موږ ځوانانو ته یو مثبت پیغام پریږدو، دوی ته یو لار داسې لار په ګوته کړو چې دوی په هغه لار باندې ستانه سي، په هغه لار باندې روان سي او دوی یو بریالی ژوند پر روان وخت کې تیر کړي. نن سي د پښتني ټولنې د ځوان نسل خاص کر له 14 کاله تر 15 کاله چې کوم حالات موږ او تاسې وینو، موږ او تاسې ته کوم حالات په ګوته کیږي، نو دا ډیره د افسوس خبره ده. زما د ځوان نسل انرژي، توانایی، طاقت هغه په عبثه طریقه باندې چې کوم ده هغه بربادیږي. زه دلته کلم کله خبره نسم کولی، البته اشارتن دا خبره درته کوم چې زما د ځوان د طاقت او د انرژي دغه حرکت رسې کومه ده، دا د ده دپاره د زوال سبب جوړیږي چې له ده په عبس کارو کې په عبثه طریقه کوم دی ضایع کوي. نو خدا را دواړه لاس درته نیسم، ای ځوان نسله پاکدامنی اختیار کوي، پاکدامنی اختیار کوي. زما پیغمبر، خواجه پیغمبر د امت ځوانانو ته دا پیغام او دا میسج پرېښی ده چې ځوانانو تاسې پاکدامنی اختیار کوي، په خپله ځواني باندې داغ مه لګوئ. ستا د ځواني د طاقت دغه هره کتره چې کومه ده دا ستا په راروان ژوند کې د بریالیتوب او د کامیابۍ یو لوی دلیل ده. تاسې دا کومه انرژي او توانایي ضایع کوئ، دا سزا چاته ورکوئ؟ دا سزا خپل ځان ته ورکوئ. ولې؟ په هغه باندې ستا یاداشت کمزوري کیږي، په دا باندې دا جدید تحقیق داسې د دغ په ضایع کیدلو باندې هغه ستا یاداشت بالکل صفر ته رارسیږي. نن زما د ځوان یاداشت هغه په سبق کې دی، اور که هغه د کور په نورو معاملاتو کې دی، یاداشت یې صفر ته رسیدلی دی. زموږ یو لوی امام، لا امام غزالی رحمت الله علیه، چا پوښتنه وکړه یې حضرت حافظه مې ډیره کمزورې ده، حضرت ورته وویل یو نسخه درکوم، هغه نسخه څه ده؟ هغه ویل یې سترګه سمه استعمالوه او پاکدامنی اختیار کړه، خپل قوت عبس مه ضایع کوه، نو به ستا یاداشت چې کوم ده هغه به بهتره سي. نو زما د نن ځوان که چیرې دی یو قوت ولري، هغه کم قوت ده؟ هغه د ارادې قوت ده. که دی له ځان سره دا مضبوطه اراده وکړي، تاسې اندازه وکړي حضرت یوسف علیه صلات وسلام الله پاک څنګه بچاو کړو؟ په خپله د ارادې په زور باندې الله بچاو کړو، اور الله ته دعا وکړه، یا الله ما له دغه فتنې، له دغه آفته، د طاقت، له دغه زیان چې کوم ده هغه ما وساتې. نو یوسف علیه السلام الله بچاو کړو. که چیرې له تا سره داسې معامله یې، که پروت یې ولاړ سه، اور که ولاړ یې روان سه، خدای پاک به تا له دا پریشانۍ وساتي. که چیرې تا ته دا فتنه اور دا مصیبت در پیښیږي، ته درود شریف ویل شروع کړه، ته کلمه ویل شروع کړه، الله رب العزت به تا له دا پریشانۍ زه وساتي. زما هر ځوان یو لوی فکر دپاره راغلی دی، د یو لوی میشن اور ویژن دپاره راغلی دی. په دنیا کې به دی کارنامې کوي، دی به له بریالي ځوانانو سره، که هغه د انګریز سماج وي، که هغه د نورو سماج وي، له هغه سره به برابر ژوند کوي، له هغه سره به مقابله کوي. دا د مقابلې وخت ده. نو په آخر کې هغه شاعر ستاسې دپاره ویلی دی، تاسې خو یو لوی میشن اور ویژن راوړی ده، یعنی چا د دنیا ته د کدو په شان یو سر راوړی، چا دې دنیا ته د کدو په شان یو سر راوړی، چا بیا له ځان سره یو فکر لکه غر راوړی.